په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د امنیتي چارواکو پر وړاندې د ولسي جرګې کلک غبرګون، استازو حکومت په دروغ ویلو باندې تورنوي. ما یک اقدام عاجل به خاطر نجات قندوز میخواهیم. ما این حرفای دروغ نمیخواهیم بشنویم. به هر خبر ما میگیریم و فوراً میکنیم. با قندوز که د امنیتي ځواکونو او وسلوالو تر منځ د سختې جګړې دوام، ملي امنیت په یوه هوایي برید کې د یو شمېر طالب مشرانو له وژل کېدو خبر ورکړی دی. او د ملګرو ملتونو پر ځواکونو د مرکزي افریقا د خلکو بې باوري. موږ احساس کوو چې د ملګرو ملتونو سازمان ځواکونه چې د مرکزي افریقا خلکو سره د مرستې لپاره رالیږل شوي هیڅ کوم کار نه دی ترسره کوي. ډېر محترم لیدونکو سلام، د تمدن تلویزیون څخه د دوو بجو خبرې ټول ته ښه راغلاست. ویان عبدالرحمن منګل. اوس هم د خبرونو تفصیل. د ولسي جرګې له لورې د امنیتي چارواکیو استجواب نن د قندوز ولایت د استازو له کلک غبرګون سره مخ شو. د قندوز استازو د امنیتي چارواکیو رپورټ له رښتینولۍ څخه لرې ښودلی دی. مارک پر ولسمشر د شعارونو په ورکولو سره یې غونډه پرېښوده. دوی د ولسي جرګې له تلاره بهر ویلي تر اوسه قندوز ولایت ته هیڅ ډول مرستندویه ځواکونه نه دي رسېدلي او په قندوز ولایت کې د خلکو ژوند، سر، مال او ناموس له ګواښ سره مخ دی. دلایل د کورنیو چارو، ملي دفاع وزارت، ملي امنیت ریاست او سیمه ییزو ارګانونو د ادارې لوړ پوړیو چارواکیو نن ولسی جرګې ته استجواب شوي وو. د ملي امنیت رئیس رحمت الله نبیل ویلي مخکې له دې په دشت ارچي ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو د مرکزونو د له منځه وړلو پلان نیول شوی و او ټاکل شوی وه په دې عملیاتو کې 700 ځانګړي ځواکونه ګډون وکړي، خو دا عملیات د ځینو دلایلو له امله لغوه شول. د ښاغلي نبیل له دې وروسته څرګندونې له رسنیو یو پټی شوی او ناست سری اعلان شو، خو په ظاهری توګه د خاغلی نبیل څرګندونه د ولسی جرګې غړیو ته د منلو وړ نه وي او د کندوز ولایت استازو د نیوکې په ډول لدی ناستې بهر شول. د ولسی جرګې له تالاره بهر د کندوز ولایت استازو مرګ پر اشرف غنی شعارونه ورکول او حکومت یې له رښتینولۍ په لرې رپورټونو ورکولو تورن کړ. ما یک اقدام عاجل به خاطر نجات قندوز میخواهیم. ما این حرفای دروغ نمیخواهیم بشنویم که هر دقیقه بر ما میگه. اینا ما قوا روان میکنیم، اینا ما نیروی کمکی روان میکنیم. باور کنیم 72% از مردم ما نان ندارن، آو ندارن، برق ندارن. باور کن از گشنگی یک دانه نان با 50 افغانی پیدا نمیشه. اطفال، زن، مردم تباه شدن از گشنگی. بلیاز خدا این قتل و قتال خو یک طرف وانین، حتی مواد غذایی رو نمیتونن پیدا کنن. د کندوز استازی وایي دې ولایت ته تر اوسه هیڅ ډول مرستندویه ځواکونه نه دي استول شوي. د خلکو سر، مال او ناموس له ګواښ سره مخ دی. د استازو ویلي 15 میستنې په ولسمشرۍ مڼۍ کې په امنیتي ادارو او حتی په ملي شورا کې شتون لري او تر هغې به د دوی په مرسته کندوز ولایت ته امنیتي ځواکونه ونه استول شي تر څو چې دښمن خپلې موخې نه وي ترلاسه کړي. بله خوا د ملي امنیت رئیس په رسمي ډول د کندوز ولایت له استازو بښنه وغوښته. د ویلي د دې له امله چې امنیتي ځواکونه په دې کړکیچ کې پاتې راغلي، د کندوز ولایت له خلکو او استازو بښنه غواړي. فاجعه کندوز جلوگیری کنیم، از وکیل صاحبا، از مردم افغانستان، از مردم کندوز معذرت بخوایم. وقتی که ما پاسداران دفاع از ناامیز شرف و بیرق افغانستان قرار میگیریم، هیچ بانی دیگه در ارتباط وسیله شده نمیتونه. دی ولسی جرګې په استجوابیه غونډه کې یو شمیر استازو د اساسي قانون د 9 ماده پلي کول غوښتنه وکړه. د هغه ماده چې لمخې ولسمشر د ملي خیانت بشر ضد جنایت په تور او دی ولسی جرګې له دریو د دوو برخو په لاسلیک سره محاکمه او له واکه لري کېدای شي. په همدې حال کې راپور ورکړ شوی دی چې له کابل او سمنګان څخه د کندوز په لورې د مرستندوی ځواکونو کاروان کندوز ته روان شوی و، خو نن یې له بغلان څخه دغه ولایت په لورې حرکت کړی دی. دغه کاروان تیره ورځ د هوډ درلود چې د کندوز ته لاړ شي، خو د لارې په اوږدو کې د طالبانو لخوا په بغلان ولایت کې یې مخنیوی وشو.
طالبانو د دې پوځي کاروان د مرکزی بغلان په چاتاپه په سیمه کې مخه ډپ کړې وه. د بغلان امنیت قمندانې امنیت امیر عبدالبشیر رشید ویل چې پوځي کاروان چې په مرکزی بغلان کې مخنیوی شوی و، نن له غرمې مخکې یې د کندوز په لورې حرکت وکړ او اوس د طالبانو له لورې د بند شویو لارو د خلاصولو په حال کې دی. هغه زیاته کړه چې په دې لاره کې د نښتو په لړ کې طالبانو ته تلفات اړول شوي دي او د تلفاتو شمېر یې په ډاګه شوی نه دی. په مرکزی بغلان کې روغتیایي چارواکي هم وایي چې د امنیتي ځواکونو دوه جسدونه او پنځلس پیان د تیر ورځې جګړې له امله د ډېرو ولسوالیو روغتون ته رالېږدول شوي دي او یو شمېر ټاپیان د بلخ ولایت روغتون ته لېږدول شوي دي. د طالبانو وایند ذبیح‌الله مجاهد هم ویلي دي چې کندوز ولایت د مرستندوی ځواکونو کاروان یې په بغلان ولایت کې اته ځایه تر برید لاندې راوستلی دی چې د طالباتو سربیره یې د دې کاروان اته ټنګونه درې رینجر موټره هم ویجاړ کړي دي او کندوز ته د دوی له تګ څخه یې مخنیوی کړی دی. دوه شپې وړاندې طالبانو د کندوز په ښار باندې برید وکړ او یاد ښار یې په خپل واک کې واخیست. د دې له ښار څخه راپورونه ورکړل شوي دي چې د دې برید له امله د کندوز ښار ډېری اوسېدونکي د برید له امله د خپلو کورونو څخه بې ځایه شوي دي. په همدې حال کې یو نامه هم نن راپور ورکړی دی چې له شپږو زرو څخه زیات کسان په کندوز کې بې ځایه شوي دي. د هیواد په کورنیو چارو کې د پاکستان مداخله د سولې او امنیت په برخه کې د حکومت بې غوري د کندوز ولایت د سقوط لاملونه دي. هیوادوال له دې سره وایي که چیرې حکومت خپلې حکومتوالۍ ته بدلون ورنه کړي، بیا کتنه ونه کړي، د تیرو وختونو بېوزلي او توره تیاره به یو ځلې بیا پر افغانستان راوغوړېږي. د ملي یووالي حکومت له لومړۍ کلیزې یوه ورځ وړاندې یعنې د طلایي او میزان میاشتې په شپږمه نیټه د کندوز ښار د طالبانو لاسته ورغی. د وسلوالو طالبانو لاسته د دې ښار ورتګ ډیری اندېښنې راوپارولې او ډیری پوښتنې یې رامنځته کړې. لومړی دا چې ولې له څوارلسو کلونو وروسته د لومړي ځل لپاره یو ولایت د وسلوالو لاسته ورځي. هیوادوال دوه ټکیو ته نقطه کوي. په کورنیو چارو کې د پاکستان لاسوهنه او د ملي یووالي حکومت په اداره کې بې غوري. من از ایس یک شهروند افغانستان هستم و میگم مستقیما دست از آی پاکستان است و یکی نبود و اراده قوی دولت. اگر دولت ما اراده قوی داشته باشه هیچ وقت ولایت ما سقوط نمیکنه. جلد 14 سال یا 13 سال قبل نکرد چون اراده قوی بود. اما این حکومت وابسته به پاکستان بیشتر است و دست پاکستان است. تمام معلومات کافی از پاکستان داده میشه و جواسیس پاکستان در اینجا وجود داره. این خب بسیار واضح است. این گپ امروزه نیست. این گپ بسیار دور است. از زمان بسیار 40 سال به این طرف پاکستان در مسائل افغانستان مداخله میکنه، مخالفین دولت افغانستان تقویت میکنه، سلامتن و با افغانستان میفرستن و به این خاطر است که اینا البته حمایتگر دارن. خو خلک یوازې د کندوز ولایت د امنیت په اکلاند خمن ندی. دوی وای کچری حالات په همدې ډول دوام وکړي نو ډیرای نور ولایتونه به هم د طالبانو لاسته ورشي. غو د کډوالۍ ډرامه، بدبختی او د افغانانو تیاره ورځ به بیا راورسیږي. نگرانی مازی است قرقرازی قرار است که اگر هم چې مثل شبیه قندوز اگر ادامه پیدا کنه ایر امکانات امکان داشته باشه، هیچ امکان نداره که فهمید دولت افغانستان دیگرش هم سقوط نکنه. پس همین ملت آوارگی، بدبختی، پریشانی، دربدری، فامیل مواجه است. کم مردم بدبخت آواره است که دیگه بدبخت آواره تر می شود. خوب بلخوا پوزی کارپوهان پده اندی چی دی دولت و سلوال مخالفین هیچ کلا نشی کولای دهی باد لوی خارونه تر دیر موده پخپل لاس که ولری او پدی سیمو که میش چی؟ در داخل هم کسانی بودن که با اونا کمک کدن، اونا رامدن در قسمت کندوز اشغال کدن و امکان داره که جنگ امروز یا فردا شدید شوه و اونا توانایی نگاه داشتنش ندارن. اشغال کردن درست است، چون ممکن بعضی مسائل شده باشه، بعضی مسائل میشه وانید شروع چه پاول و غیره و غیره بردن، ولی امکان از این که اونا بتانن این تحکیم بباشند، این نگاه بکنن، این امکان وجود دارن. خوب بلخوا پوزی کارپوهان پا دی آندی چی دی دولت و سلوال مخالفین هیچ کلا نشی کولای دیه باد لوی خارونه تا دیر موده پخپل لاس که ولری او پا دی سیمو که میش چی؟ په همدې حال کې د طالبانو له لورې د کندوز ولایت لپاره تش په نامه ولي له شپاړسو ملګرو سره یو ځای وژل شوی دی. بلخوا په دې ولایت کې د امنیتي سرتیرو او وسلوالو ترمنځ سخته جګړه روانه ده.
د ملي امنیت لوی ریاست لوري په خبري شوی خبر پانه کې ویل شوی د دوی په همغږي سره په هوایي برید کې د طالبانو له لوري تش په نامه والی مولوي سلام د دې مرستیال زبی له 15 نورو وسلوالو سره واشل شوی. له دې سره ملي امنیت ویلي په دې برید کې د حارس په نامه د لشکر طیبې وسلوالو مشر چې د پاکستان د پنجاب ایالت اوسیدونکی دی هم وژل شوی. ملي امنیت ویلي مولوي سلام تیره شپه په 9 بجو هغه مهال ووژل شو کله چې د کندوز د هوایي ډګر په لور روان و او پر دوی هوایي برید وشو. بلا خود امریکا دفاع وزارت د کندوز ولایت هوایی ډګر ته نږدې د دوی د ځواکونو له لوري له هوایي برید خبر ورکړی ویلی دی دا برید وسلوالو پر هغې ډلې شوی چې د کندوز هوایی ډګر په لور روان او د دوی ځواکونو ته یې ګواښ رامنځته کړی و. همدارنګه له کندوز څخه د رارسېدلو رپورټونو له مخې د وسلوالو طالبانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ سخته جګړه روانه ده او پولیسو ویلي وسلوالو طالبانو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده او د ځینې رپورټونو له مخې د کندوز په جګړه کې تر اوسه لختر لګه 160 وسلوال وژل شوي. له بل لوري ویل شوي چې تر اوسه په کندوز کې امنیتي سرتیري د دفاع په حالت کې دي او د برید امر نه دی صادر شوی. روغتیا وزارت تېره ورځ اعلان وکړ چې د کندوز روغتونونو ته 14 مړي او له 200 ډېر ټپیان وروستل شوي. د بې پولې ډاکټرانو هم تر فشار لاندې له خپلو روغتونونو خبر ورکړی. په ورته حال کې د طالبانو نوي مشر ملا اختر منصور ویلي دولت باید خپله ماته ومني. د پیوې خبر شوې خبر پاڼه کې د کندوز له اوسیدونکو غوښتي تر څو د سر او مال په هکله اندېښنه ونه کړي او خپله عادي ژوند ته دوام ورکړي. دا په داس حال کې ده چې له دې ولایت څخه د رارسېدلو رپورټونو له مخې پر کندوز د برید پر مهال د خلکو شتمنۍ هټۍ او بانکونه غلا شوي دي. د مرکزی افریقا په پلازمینه کې د قومي تاوتریخوالي په لړ کې د ملګرو ملتونو سازمان په دې هیواد کې د تیرو کلونو ته ورته خونړیو پیښو له رامنځته کېدو څخه خبرداری ورکړی دی. د مسلمانانو او مسیحیانو د ډلو ترمنځ د نویو تاوتریخوالو ترمنځ شاوخوا 40 کسان وژل شوي او نږدې 10,000 کسان له ښار څخه تښتېدلي دي. د ملګرو ملتونو د کډوالو سازمان ویلي دي چې د مرکزی افریقا په پلازمینه بانګوي په ښار کې د مسلمانانو ډلې او مسیحیانو ترمنځ د تاوتریخوالي په لړ کې د شنبې له ورځې څخه تر اوسه پر 30 کسان ویل شوي او شاوخوا 10,000 کسان خپلو کورونو خوشي کولو ته اړ شوي دي. د دې سازمان ویان لیو هابس د اندېښنې په وړاندې کولو سره ویلي دي چې د دې شونتیا شتون لري چې په بانګوي په ښار کې د 2013 او د 2014 کلونو تاوتریخوالی پیل شي. د لیکا او انتي باریکا دوو ډلو ترمنځ تاوتریخوالي په لړ کې په زرګونه کسان چې ډېری مسلمانان دي ویل شوي دي او 10,000 کسان کډوالۍ ته اړ شوي دي. داسې راپورونه ورکړل شوي دي چې د نړیوالو سوله ساتو ځواکونو شتون سربېره بیا هم په پلازمینه او سړکونو کې حالت کړکېچن دی. یو شمېر د بنګویي اوسیدونکي نړیوالو سوله ساتو ځواکونه ترانوي چې د تاوتریخوالي څخه په مخنیوي په برخه کې کوم کار نه دی ترسره کړی. Les Nations Unies qui ont été déployées ici mon احساس کو چې د ملګرو ملتونو سازمان ځواکونه چې د مرکزی افریقا خلکو سره د مرستې لپاره راغلي شوی هیڅ کوم کار نه تر سره کوي. خلک خپل خواخې ته پرې خودل شوی دي او نړیوال ځواکونه کوم لاسوهنه نه کوي. خلک مایوس دي او له دوی څخه کومه هیله هم نه لري. نام نه دې دی لمل شوې دي چې کوم ټاکنی چې ټاکل شوې پرتون کې کې تر سره شي شاته غورځول شوې دي. موقتی ولسمشر کارټرین سامبا پونزا یو شمیر په خوانی چارواکي او په خوانی ولسمشر په بنګایي کې د دې حالت را مېز کول باندې تورنوي. د دوه کلونو وړاندې په تاوتریخوالي کې نږدې ټول مسلمانانو اوسیدونکو د مسیحیانو د برید له ویرې له ښار څخه تښتېدلي وو. لدای سره به جګړه وګد مهاله وي. د امریکا ولسمشر په نیویارک کې لدای سره د مبارزې په مخه په دې ناسته کې ویلي د داعش ډله لمن د پراخېدو په حال کې ده او په نارامو سیمو کې یې پراخ فعالیتونه پیل کړي دي. په دې ناسته کې د امریکا ولسمشر ویلي امریکا به په ټول اقتصادي پوځي او استخباراتي امکاناتو سره د داعش پر وړاندې مبارزه وکړي. خو د دې جګړې ګټل او د داعش له منځه وړل ډېر وخت ته اړتیا لري. د امریکا ولسمشر ویلي د داعش ماته د سوریې اوسني دولت له نسکورېدو او د یوه پراخ حکومت له رامنځته کېدو سره تړلې ده. د ویلي له داعش سره جګړه له یوې ډلې سره د جګړې په معنا نه ده بلکې له یوې ایدیولوژۍ سره اوږده جګړه ده. اوباما زیاته کړه د داعش دلی لمن مخ په پراخېدو ده. د سوریې او عراق په هغه سیمو کې جړلې غزغلوي کوم چې د حکومت له واکمنۍ بهر دي. This is not an easy task. We have
ما تلویلی چې له داعش سره زموږ جګړه به اوږده وي. داعش په هغه سیمو کې چې له تشې اندېښنې دي خپلې جړلې ځغلولې دي او دا ډله د ورځې په تېرېدو سره ځواکمنېږي. په دې ناسته کې د بریتانیا لومړی وزیر ډیوډ کامرون هم په سوریه کې پر سیاسي لیګ ټینګار وکړ. ویل چې هیواد یې له دې بهیره په کلکه ملاتړ کوي. د امریکا او روسیې مشرانو په داسې حال کې له واکمنۍ د بشر حسد پر ګوښه کېدو ټینګار کوي چې له دې یوه ورځ مخکې د روسیې ولسمشر له اسد سره د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې د مرستې نه کول یوه لویه تېروتنه وښوده. همدارنګه تېره ورځ د امریکا کنګرې په منځني ختیځ کې د داعش له وسلوالو سره د بېلابېلو هیوادونو د اوسیدونکو د یو ځای کېدو په هکله یو رپورټ خپور کړ. د دې رپورټ له مخې په تېرو کلونو کې له دېرشو زرو ډېر کسان په سوریه او عراق کې له دې ډلې سره یو ځای شوي چې ډېری یې د تونس او سعودي عربستان اوسیدونکي دي. له دې سره له لویدیځو هیوادونو هم 4500 کسان له دې ډلې سره. اوس هم څو لنډ خبرونه. په غور ولایت کې یو شمېر خلکو په سلیز لرونکي لاس پورې کړی او د دې ولایت د ښاري محکمې د رئیس نیولې غندلې دي. لرونکونکي وایي ښاغلی فاروقي د یو شمېر کسانو د چلوټې له مخې بندي شوی دی. د غور علماو شورا رئیس عصمت الله ندیم وایي د ښاري محکمې د رئیس په نیولو کې د عدلي او قضایي ادارو یو شمېر غړي لاس لري، خو د ولي ویان بیا وایي نوموړی د 1500 افغانیو د بډې په تور نیول شوی دی. عطا محمد فاروقي یوه نیمه میاشت مخکې دوه ځوانان چې یوه نجلۍ او بل یې هلک و د نامشروع اړیکو په تور په دورو وهلو او ډېری غبرګونونه یې راځان سره پورې وړي ول. د پیښې وروسته ښاغلی فاروقي په ناببره توګه ونیول شو. د سوریې په ختیځ کې د فرانسوي ځواکونو په هوایي برید کې د داعش 13 تنه جنګیالي وژل شوي دي. په سوریه کې د بشر حقونو ادارې ویلي دا برید د داعش وسلوالو د روزنې پر یوه مرکز ترسره شوی او ډیری نور وسلوال ټپیان شوي هم دي. فرانسوي ځواکونو د لومړي ځل لپاره د یکشنبې په ورځ د داعش پر وړاندې هوایي برید ترسره کړی دی. د بورکینا فاسو پاوز د ولسمشر ګارد پر مرکز برید کړی دی. د دې هیواد ولسمشرۍ ګارد دوه اونۍ وړاندې د حکومت پر وړاندې کودتا وکړه او د څو ورځو لپاره یې واک ترلاسه کړی و. له دې هیواده د رسیدلو رپورټونو له مخې د دواړو دفاعو تر منځ د نښتې پر مهال د ولسمشرۍ ماڼۍ ګارد له خپل مرکزه وتلی او یو شمېر سرتېري هم وژل شوي دي. اوس هم د سپورټ له ډګر څخه د هیواد 19 کلنو فوټبال ملي لوبډله د آسیا اتلولیو سیالیو کې د ګډون په مخه تیره ورځ فلسطین ته ورسېده. ټاکل شوی د لوبډله د 19 کلنو فوټبال نړیوال سیالیو لپاره په لوب کې هم ګډون وکړي. افغان لوبډله چې د اماراتو، فلسطین او هند سره به یوه ډله کې دی او د سیالۍ به له فلسطین سره لوبې ترسره کړي. افغان ملي لوبډله به د جمعې په ورځ لومړۍ لوبه د عربي متحده اماراتو له لوبډلې سره پیل کړي. د چین پر میز د تونس لوبډلې د آسیا سیالیو اتلولۍ چې په تایلند کې په لار اچول شوي وې ترلاسه کړې دي. د دې سیالیو په وروستۍ لوبه کې چین تیره ورځ د چین او جاپان د لوبغاړو تر منځ ترسره شوه. د چین لوبغاړي 3-0 خپل سیال ته ماتې ورکړه او د نهم ځل لپاره یې د دې سیالۍ اتلولۍ وساتله. د لوبه ډېر زر پورې وه او ځان ته یې نوی رنګ خپل کړی و. له دې سره وروسته د جاپان لوبغاړو هم مخکښې لوبغاړی ښودل شوی چې په راتلونکي کې به په نړیوالو سیالیو کې هم لوبه ترسره کړي. خبرونه پای ته ورسېدل. له مالتیا څخه مننه کوم. الله مل شه.